زما په لاش سیاستو کو کرسی تلاړو زما په لاش سیاستو کو کرسی تلاړو د خپل وطن صادره خرڅ کو نو خانه تلاړو ناقبندي ورته په ټول پنجاب کې ولګېدا سپیره پښتون د مور دارو پسې پنډای تلاړو د زمرودو په وطن باندې دی اور ولګي او د کونډې زوی په کچه شونډو مزدورۍ تلاړو سبا بدتا صدارت ته پاکستان ورکوي دغه چې نن د انګریزانو غلامۍ تلاړو قانون که یو دی بیا یې نیسه که نه څه ته ګوري زما د پلار قاتل خو هغه دی دوبۍ تلاړو قاتله لږ انتظار وکړه څه پټ شوی نه دی منظر راځي خو لږ د خپل رقیب ډولۍ تلاړو او یا دا چې قیمتي اوښکې په مشکڼو پسې مه تویوه په ما تاوان دی مړی ستا به امیل نه ورکېږي یو ستا پتلو دنیا ورانېږي نه خو ورانه دي شي مرغۍ ورکېږي وقه مقلې خو سیل نه ورکېږي او یا دا چې یو ستا د ژوند قصه دومره اوږده وه چې توبه او توبه توبه یو شپه دومره اوږده وه چې توبه ژوند څومره مختصر دی خو چې تا ته انتظار و یوه لمحه دومره اوږده وه چې توبه ریا پکې شامل وه که د رب یره پوی نه شوم ملا نن د سجده دومره اوږده وه چې توبه یا دا چې د سترګو نه د ماتو زړونو پته لګي او بهر د دروازو نه د کورونو پته لګي ولې نه یم خو دومره تجربه مې ژوند کې وشوه چې اوس راته د خلکو د ذهنونو پته لګي او زه هم ډېر بې وفا یم خپل مین مې داسې هیر کړل والله که راته اوس یې د قبرونو پته لګي یا دا چې قصو کې تر قیامت لاړې خو جي بیخي بې ضرورته لاړې کعبې ته لاړ خو نتیجه یې صفر او د غلا پیسې مې په غلطه لاړې جنۍ په ما باندې شک ولې کوي سلامت راغلې سلامته لاړې اخر هم ته زما د زړه د کوره یا ملا جانه به غیرته لاړې ټولو ملګرو ته ډېر زیات سلامونه ډېر وخت پس د شعرونو په انداز کې او دغه شعرونه ټولو پښتنو ملګرو ته مسافرو ته څومره هم چې زمونږ د شعر مینوال دی بلا ملګري میسجونه کوي د شعرونو غوښتنې کېږي د مرکو غوښتنې کېږي خو له بده مرغه داسې حالات جوړ شوي دي چې سمیږو ورته نه انشاءالله بیا به هم راځو نوي شاعران به تاسو سره مخاطب کوو خو بهرحاله زیره نه لږ مسلې دي او انشاءالله چې د ملګرو ته د ټولو ته مینه محبتونه دي زمونږ د سالار صاحب چې کوم مینوال دي د هغې له اړخه هم ټولو ملګرو ته سلامونه ټول ملګري د مینې ومني ټول ملګري د محبتونه ومني الله دې تاسو خوشحاله ساتي کورونه دې ستاسو ودان وي په هر ځای کې چې موږ هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ تاسو ته به هم دعاګانې کوو آباد او ښاد او بریالي اوسئ